خوانی ولسمشر حامد کرزی دی ایران لیو خبری آژانس سره په مرکه کې ل نظامی اړخه په افغانستان کې د امریکا پر شل کلن ماموریت نیوکی کړي او ویلی دی چې دغه ماموریت افغانانو ته د سرخوږی لامل شو. آسیبش مردم افغانستان دید، خانه های ما ویران شد، بمبار شد، اسیر گرفتن. ښاغلی کرزی پر دې باور دی چې له افغانستان د بهرنیو ځواکونو په وتو سره په هیواد کې دایمي سولې او ثبات لپاره ښه موقع برابره شوه، خو په وینا یې افغانستان لا هم هغې سولې ته چې د افغانانو هیله ده نه دی رسیدلی. او تعداد از مردم افغانستان که به دلایل ناراض هستن ما کشور ترک کردن مراجعه کنن برگردن و از طریق تمثیل ارادی ملت افغانستان که در شرایط فعلی تنها از طریق لوی جرگه ممکن است. ما به قانون اساسی دلهای مردم افغانستان برسیم و به حکومتی برسیم که صدای نباشه که در اون ناخوش ندی شنیده شود. په دې وروستیو میاشتو کې د لوی جرګې د جوړېدو غوښتنه نه یوازې د ښاغلي کرزي بلکې د امریکا او اروپایي ټولنې له لورې هم مطرح شوې ده. میکانیزم اتحاد و انسجام ملی در گرو تشکیل دولت ملی و فراگیر هست. لوی جرگه تا به حال تصمیم نیست، ولی در بعدها مردم افغانستان طبعا به خاطر حل مشکلات خود از جلسات و جمهوری مردم و علما استفاده سالم خواهد کرد. بخوانی ولسمشر حامد کرزی و زلبیا له امریکا د افغانستان د شتمنیو د بیرته راګرځولو غوښتنه وکړه او د دغو شتمنیو په تړاو هر ډول پریکړه د نه منلو ګڼي.